کابل جلال آباد لار د دوه ورځني ځنډ وروسته یوازې د مسافروړونکو موټرو پر مخ پرانستل شوه. د ټولګټو وزارت مسؤلین وایي د دفاع وزارت سره په همغږۍ او پر دې لار تلونکو مسافرو ستونزو ته په کتو د یادې لارې د خلاصون په موخه بدیله لار جوړه کړې چې اوس مهال یوازې د مسافروړونکو موټرو پر مخ پرانستل شوې ده. د کابل جلال آباد لوی لارې په غرخویدنه سیمه کې د فرعي سرک د مسافروړونکو موټرو د تګ راتګ پر مخ پرانستل شوه. د کابل جلال آباد لوی لار د هیواد یوه مهمه او ترانزیتي لویه لاره ده چې متاسفانه له تېرې دوه ورځې راخیسې د غرخویدنې له امله د کابل ولایت د دروازې په درې کیلومتري کې د ترافیک د تګ راتګ پر مخ بنده شوې وه. د مسؤلینو په خبره په درېیمه ورځ هم غرخویدنه جریان لري چې له امله یې پخواني سرک فرش او استنادي دیوالونه تخریب او له منځه تللي دي. د یادونې وړ ده چې له غره څخه د راښویدلو غټو ډبرو او خاورو له امله د سرک فرش او استنادي دیوالونه زیانمن شوي دي او نوی جوړ شوی بدیل سرک یا فرعي سرک د لویو باروړونکو موټرو د تګ راتګ ظرفیت نه لري. په دې لاره تلونکي مسافر وایله چې د ستونزو سره مخ دي او له حکومت غواړي چې د غرخویدنې دایمي مخنیوي تر څنګ د غلار ژر تر ژره له ډبرو موانیو پاک او ورغوي. درېمه ده چې دا غرخویږي دا زموږ ټول عوامو ته مشکلات جوړ کړی دی او مسافر ته مشکلات جوړ کړی دي. زنانو، مریضانو، مجاهدینو ته و ټولو همه مخلوق ته دغه جوړ کړی دی، مشکلات جوړ کړی دی. خو دلته دا حالت چاته معلوم نه و چې رښتیا دلته چې خپل سترګو لیدلی حال وینو نو رښتیا هم دا دی خطرناک ځای ده او د راتلو نه ده چې سړی ورباندې راشي. نو هغوی حق په جانب دي چې ګاډي هغلته ماتلی وي سارایي چې هغوی په هغه لار باندې لاړ شي یا په دې تګاو په لاره باندې دي، نو حق په جانب دي ځکه دلته دا ستونزې ډېرې زیاتې دي، د مرګ خطر ده پکې. د ټولګټو وزارت مسؤلین دغه راز ټولو باروړونکو موټر چلوونکو ته خبرداری ورکوي چې د سړک د بیا ترمیم تر وخت دی له بدیلو لارو تګ راتګ وکړي. کابل جلال آباد لوی لار چې د هیواد د لویو سوداګریزو او مسافر تلونکو لارو یوې ګڼل کیږي چې درې ورځې وړاندې کابل ښار ته په درې کیلومتري سیمه کې د غرخویدنې له امله د ترافیکو پر مخ تړل شوې وه.